ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د مایکروسافت ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کورس څلورمې ورځ درس ته ښه راغلاست. په تیر مثال کې مونږه د ضرب په عملیه باندې کار کړو. نن غواړم تاسو سره د تفریق او تقسیم په عملیه باندې کار وکړم. نو د دې دپاره زه څه کوم، دغه لیکل تیار شوي، دغه دې باندې رایټ کلیک کوم، دا کاپي کوم او دې قسمت کې دا بیرته زه پیسټ کوم او د ملټیپلای په ځای باندې لیکم چې ډیوایډ اپریشن اگزامپل، یعنی د تقسیم د عملیې مثالونه، او لاندې لیکم چې اگزامپل 1 اول مثال. په اول مثال کې زه په دې باندې تاسو سره کار کوم چې که چیرې تاسو مثلا یو تجارت لرئ، د دوبۍ نه په عمده شکل باندې تاسو مثلا بعضی وسایل دی اخلي، مثلا ځئ دوبۍ ته کمپیوټر اخلي، مونیټور اخلي، هارډ ډسک اخلي په عمده شکل باندې، مثلا 30 دانې کمپیوټر دي یا 30 دانې هارډ ډسک دي، تاسو په 1 لک روپۍ باندې هغه اخلي. نو طبعا چې کله تاسو دا خرڅوئ نو تاسو ته باید د هغې اصلي د هر یو د یو جنس قیمت معلوم وي. مثلا 30 دانې تاسو په 1 لک روپۍ واخیسته، دا نه تاسو ته په سود تمامېږي. هغه نه وروسته تاسو خپل مصارفاتو سره یو ځای کوئ او د هغه قیمت تعینوئ تر څو تاسو آینده کې هغه خرڅ کړئ. نو اول مثال په دې باندې تاسو سره کار کوم. راځم لیکم چې آیټم او دغه نه وروسته لیکم کوانټیټي، دغه نه وروسته لیکم نیټ کاسټ او دغه نه وروسته لیکم پر آیټم کاسټ. دا داسې سلیکټ کوم، لږ بولډ کوم او داسې یو فارمټ تور کوم. لیکم چې مثلا زه دوبۍ ته تللی وم، هارډ ډسک مې واخیستلې، مونیټر مې واخیستلې، په همدې شکل باندې سی پی او مې واخیسته او بل مثلا کیبورډ مې واخیستلې، هارډ ډسک مې 10 دانې واخیستلې، مثلا 20 دانې مې واخیستلې، دا مې تقریبا 30 دانې مونیټور مې واخیستلې او 20 دانې مې کیبورډ واخیستلې او 100 دانې مې کیبورډ او 20 دانې سی پی او واخیستلې. دا هارډ ډسک 20 دانې تقریبا ماته په 40,000 روپۍ باندې تمام شو او مونیټور 30 دانې تقریبا ماته په 80,000 روپۍ تمام شو دا موږ ته، او په همدې شکل سی پی او ماته تقریبا په 80,000 روپۍ تمام شو او کیبورډ ماته په 4,000 روپۍ باندې 2,000 روپۍ باندې تمام شو، 100 دانې یا 4,000 به صحیح. نو اوس که تاسو وغواړئ چې تمام شو تاسو بغیر د نور مصارفاتو نه دغه یو دانه آیټم په دوبۍ کې په 100 روپۍ تمام شو. نو دې دپاره زه څه کوم، دلته په دې مثال کې د تقسیم د عملیې څخه کار اخلم. نو اول راځم لیکم، چون موږ غواړو نتیجه دلته معلومه شي او فورمول هم په همدغه ځای کې لیکو، لیکم مساوي دغه نه وروسته نیټ کاسټ اخلم، مجموعي قیمت، او د کیبورډ نه بیا د تقسیم بټن باندې کلیک کوم او دغه نه وروسته په کوانټیټي باندې کلیک کوم، یعنی دغه مجموعي قیمت واخله په تعداد باندې تقسیم کړه. نو چې کله دا کار وشي نو موږ ته د هر یو آیټم هغه کاسټ چې کوم دی پر آیټم کاسټ هغه موږ ته معلومیږي. د نه وروسته بیا په انټر باندې کلیک کوم. چې کله په انټر باندې کلیک وکړو تاسو وګورئ ماته وایي چې دغه هارډ ډسک کې چې 20 دانې تاسو په 40,000 روپۍ اخیستي، دا نه تاسو ته په 2,000 روپۍ تمام شوي. د نه وروسته تاسو هغه خپل مصارفاتو سره اډ کوئ او دغه مثلا سل پرایس معلوموي چې تاسو دا په څو باندې خرڅوئ. صحیح، دغه مثالونه اډوانس مثالونه د هغې باندې اوس کار نه کوم، ما تاسو ته مخکې هم ویلې چې بیا انشاءالله په آینده کې په هغه باندې په تفصیل سره کار کوو. نو اوس که زه وغواړم چې دا د نورو قیمت هم معلوم شي، دغه اول سل کې چې مونږ فارموله تطبیق کړې دا سلیکټ کوم، کلیک کوم او دا نورو سره یو ځای سلیکټ کوم او کیبورډ نه کنټرول ډي باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ د هر یو قیمت ماته د جدا جدا معلوموي. 30 دانې مونیټور چې مونږ په 80,000 روپۍ اخیستي، دا نه په 2,000 روپۍ مونږ ته تمام شوی دی، یعنی مونږ ته قیمت په هغه دوبۍ کې تمام شوی دی. 20 دانې سی پی او چې 80,000 روپۍ مونږ اخیستي په دوبۍ کې، دا نه مونږ ته په 4,000 روپۍ تمام شوي، او 100 دانې کیبورډ چې 4,000 روپۍ مونږ اخیستې وي، دا نه مونږ ته په دوبۍ کې په 40 روپۍ تمام شوی. که چیرې دا مثلا زه هغه کوم چې مثلا 8,000 روپۍ ورته ولیکم، صحیح ده، 8,000 روپۍ چې ورته ولیکم نو ماته وایي دا تاسو ته په 80 روپۍ تمام شوی. دا چې اوس په څو خرڅوي هغه ستاسو خپل کار دی. یو مسله. بل مثال په دې کار کوم تاسو ته، که چیرې تاسو مسؤل د معاشات هستئ، لکه مخکې مې چې تاسو ته نور مثالونه کې کار وکړو، مسؤل د معاشاتو هستئ،
غواړئ تاسو داسې یو منظم غونې سیستم معاشاتو دپاره جوړ کړئ. د مثال په طور زه دلته لیکم چې امپلای نیم، ډېر لیکلو نه تېرېږو ځکه چې وخت ضایع کېږي. دغه نه وروسته لیکم پوسټ او دغه نه وروسته لیکم منتلی سیلري، صحیح ده. او دغه نه وروسته بیا زه لیکم پر ډے سیلري، صحیح ده. پر ډے سیلري د میاشتې مثلا د ورځې څومره معاش کېږي د صحیح شوه. ورکینګ ډیز او دغه نه وروسته لیکم نیټ سیلري. دا مثال نسبتا پخواني مثال ته لږ ذره مغلق غوندې دی، خیر په هر صورت باندې دونه سخت نه دی، فقط لږ توجه غواړي چې تاسو ورته توجه وکړئ. دلته وګورئ تاسو سره اعظم لیکم، ما سره یو څو کارمندان دي، عمر دی، علي دی، عثمان دی او احمد دی ما سره. دا دواړه دا ټول موږ سره سیلز آفیسران دي، صحیح شوه. مارکیټینګ ټیم کې موږ سره کار کوي. د دې د میاشتې معاش دی 15,000 روپۍ، د ده 13,000 روپۍ دی او د دې چې دی تقریبا 45,000 روپۍ معاش دی او د دې تقریبا 15,000 روپۍ معاش دی. ښه، د ده 15,000 روپۍ معاش دی، فرق نه کوي. په دې خاطر زه غواړم چې د حساب لږ ذره منظم دی شي. نو که چیرې تاسو وغواړئ چې د دې د یوې ورځې معاش معلوم کړئ، ځکه بعضې وخت کې مونږ معاشات د ورځې په اساس هم پرداخت کوو، یا که مثلا مونږ عضوي او غیر عضوي په نظر کې ونیسو چې یو کس څومره ورځې حاضر دی هموږ نه معاش ورته ورکوو، نو باید د ورځې معاش معلوم وشي مونږ ته. نو که چیرې وغواړئ چې تا ته د یو ورځې معاش معلوم شي، طبعا دغه منتلي سیلري چون یو میاشت 13 ورځې زیاتره حسابېږي، 14 ورځې هم بعضې کسان حسابوي، بعضې کسان 13 ورځې، نو زه 13 حسابوم. دغه د میاشتې معاش په وخت تقسیم به یې کوي په 13 باندې، د یو ورځې معاش مونږ ته معلومیږي. نو دې دپاره زه لازم لیکم مساوي او د منتلي سیلري باندې کلیک کوم، ورته دا واخله، دغه نه وروسته تقسیم بټن باندې کلیک کوم او ورته تقسیم یې کړه په څو باندې، په 13 باندې، صحیح شوه. دغه نه وروسته بیا په انټر باندې کلیک کوم. چې کله مې په انټر باندې کلیک وکړو، د یو کس د یو ورځې معاش ماته ښیي، 15,000 د میاشتې معاش دی او دا چې تقسیم په 13 کې د ورځې 1500 روپۍ راځي. که غواړئ چې د مکمل میاشت مثلا د ټولو کارمندانو معلوم شي د هر یو ورځې معاش، نو زه څه کوم، د اول خانه کې سیل کې چې ما پیدا کړی دی، فرمول مې تطبیق کړی دی، دې باندې کلیک کوم، دا لاندې نور خانې ورسره هم سلیکټ کوم او د کیبورډ نه کنټرول ډي باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ د هر یو کس د یوې ورځې معاش ماته معلوم شو. دا 15,000 د میاشتې دی، د 13 ورځو د یوې ورځې 15,000 کېږي، د ده 13,000 روپۍ دی، د یوې ورځې 1000 روپۍ کېږي، د ده 45,000 روپۍ دی، د یوې ورځې 1,500 روپۍ کېږي، د ده 15,000 روپۍ دی، د یوې ورځې 500 روپۍ کېږي. اوس که فرض مثال دې کس د مثال په طور باندې 13 ورځې کار کړی مکمل، د مثلا 25 ورځې کار کړی دی، مثلا انپیډ لیو یې اخیستی ده، د 20 ورځې کار کړی دی، د مثلا مکمل 13 ورځې کار کړی. اوس که غواړئ سیلري معلوم کړئ، د نیټ سیلري، دا خو ساده خبره ده. د مخکې چې مونږ د ملټیپلای یا د ضرب عملي مثالونه کار وکړو، هغه ضرب عملي دلته مونږ استعمالو. نو دلته زه لازم لیکم مساوي د ورکینګ ډیز واخله چې څومره ورځې د کس مونږ سره کار کړی، دا ضرب کا په څه کې، په پر ډے سیلري د یوې ورځې په معاش کې، یا یو ورځ معاش واخله د ورکینګ ډیز، یا دلته خو ما نه ډېر هغه لیکل شوی، دا ډیز دی اصلا، ورکینګ ډیز څو ورځې مونږ سره کار کړی، په دې کې ضرب کا او د هغه نه وروسته انټر باندې کلیک کړئ. تاسو وګورئ دې کس مونږ سره د میاشتې 15,000 روپۍ معاش دی، د ورځې د 1500 روپۍ معاش کېږي، 13 ورځې پوره کار کړی، نو طبعا چې 13 ورځې پوره کار کړی د ده معاش هم پوره پرداخت کېږي. نو زه که دا نور وغواړم معلوم کړم، نو څه کوم، داسې دا سلیکټ کوم تر دې لاندې ځي پورې او کنټرول ډي باندې کلیک کوم. کنټرول ډي باندې چې زه کله کلیک وکړم، نو د هر یو کس معاش ماته ښیي. د ده وګورئ 15 ورځې کم دی، 13,000 روپۍ معاش دی، د ورځې 1000 روپۍ کېږي، 15 ورځې نه دی راغلی یا غیر حاضر دی، په هر صورت معاش نه پرداخت کېږي، نو 25,000 روپۍ د یوې میاشتې د دې میاشتې معاش 25,000 روپۍ شو. په همدې شکل مونږ سره په سلهاو نور مثالونه دي. نو دا مونږ سره دلته ورونو دغلته یو اسم نه پاتې، دا اصلاح کوم، ورکینګ ډیز لیکم چې چون جمع ده، نو په دې خاطر ډیز باید راشي. نو دا مونږ سره د تقسیم د عملي واضح یو څو دانې ساده مثالونه. په بل مثال کې انشاءالله تاسو سره د تفریق په عملیه باندې کار کوم.